پروفیسر نجمه سحر ستاسو ډیره زیاته مننه موږ له د وخت راکولو. پوښتنه به لاولنۍ تاسو نه دا کومه د پښتنو ځوانانو دپاره په موجوده وخت کې څه رول ماډل یا مثالي شخصیت ګورئ چې دوی ته تحریک اخیستی شي؟ ثمینه بیبي اول خو ستاسو ډیره مهرباني، ستاسو مننه چې تاسو ماله دا موقع راکړه چې ستاسو په توګه ستاسو د پروګرام په توګه زه خپل ماشومانو سره او هلکانو سره او جینکو سره برای راست مخامخ خبره وکم. د دې نه خو بله دغه موقع نشي کېدی او دا ستاسو سوال چې دی نو خبره څنګه چې ورته موږ انګریزي کې وایو چې هیټینګ د نیل آن د هیډ، بالکل لکه چې واقعي یو داسې یو پوینټ تاسو چوت کړی دی چې د هغې ضرورت دی زموږ د ماشومانو ته. لکه موږ چې ورته وایو داسې یو وخت دی، وخت ورته بېشکه ګران دی چې هغې لاست فیل کوي، او چې کله ته لاست فیل کوې نو ستا دپاره ضروري ده چې تا ته مخکې څه ښکاري. څنګه چې ورته موږ په انګریزۍ کې اینکر وایو چې ستا کشتۍ ته هم سپورټ ملاوي، تا ته هم سپورټ ملاوي. د دې دپاره رول ماډل په نفسیاتو کې ماهر نفسیات هم د دې سره دا کوي چې دا ډېره ضروري خبره ده چې ستا مخکې رول ماډل څوک دي او که څوک نشته نو د دې نه نوره زیاته خلا هم پیدا کیږي. مسله د رول ماډل نن سبا کې زیاته ده. لکه مخکې خو ګورئ تاسو زه به خبره لږ اوږده ځي، زه به یې په لنډو کومه. لکه داسې خو رول ماډل تاسو چې د اول نه وګورئ د ارسطو او سقراط او بوقراط او د بودا او د دې نه به غټ رول ماډل څوک بیا زمونږ چې پاکستان ته راشي زمونږ قائد اعظم علامه اقبال او دغه شان زمونږ کتابونه دې نه ډک دي. خو لږ دا مسله شوې ده، وخت بدل دی. وخت په دا وخت د انټرنیټ زمانه ده. دا انټرنیټ اسی معمولی او خبره ده، خو دې سره پوره دنیا شکل بدل شوی دی او د ماشومانو سوچ شي هم ډیر زیات بدل کړی دی. په دې وخت کې ماشومان دا ټولې خبرې دا په هیستوري کې دا غټ نومونه شته د په جنګونو کې زموږ د پیغمبر پاک نه به غټ رول ماډل څوک. خو خبره دا ده چې دې وخت کې ماشومان لکه دوی به دا سوچ کوي چې یاره هغه وخت دا رول ماډلز خو وای به نه بخلي، خو سوچ ضرور کوي چې دا خو زمونږ اوس دا وخت په دې کې انټرنیټ ته دا بله زمانه ده، فیسبوک ته او دا ټول موږ سره سوشل میډیا دي. په دې وخت کې موږ چاته وګورو؟ یاره په دې وخت کې چې زه ته وایم که تاسو د شلمې صدۍ نه والې او دا اوس دغه ته وګورئ او په دې شلمې صدۍ نه که موږ د آینسټاین نه شروع کړو ټیک شو، او اوسنی وخت کې ستاسو سره بیل ګیټس دی، ستاسو سره سټیفن هاکینګ دی. د دیو تاسو چې د ژوند دا ټول په انټرنیټ ته خبرې پرتې دي چې د هغې د کم تکلیف نه راوتي دي، د کم سټرګل نه راوتي دي او هغې ځان ته مخامخ یو مقصد یې ښودی او د هغه مقصد نه هغې لکه په صدیانو باندې غټ ټوپ وهلی دی، دومره غټ کار یې کړی دی ځکه چې هغې کې سیلف ډسپلین و. نو زما په خیال د سیلف ډسپلین دپاره په دې وخت کې که داسې خو زمونږ د پیغمبر پاک نه، داسې خو زمونږ د خپل زمونږ په پاکستان کې هم لکه بېنظیر بوټو زمونږ دغه چې ذوالفقار علي بوټو، خو دا لږ سیاسي خبرې ځي څوک ورسره بیا وایي نه دا موږ نه خوښوو، هغې کې کمزوریانې دي. خو په اوسنۍ زمانه کې یعنې تاسو که انټرنیټ هر وخت استعمالوئ، بیل ګیټس ته وګورئ هغه په رسټورانټس کې کار کړلی، هغه ډېر په تکلیف دغه کې کار کړی دی، خو هغه خپل منزل ته رسېدلی دی او چا ولا حوصله افزایي نه ده ورکړې. خو هغه یو وړوکی دغه تپوس به تاسو نه کومه چاته وګوري دغه ټول مثالونه چې تاسو نومونه واغستل دا خو د نړۍ دپاره دي، په عالمي کچه باندې دي. پښتون ځوان دپاره مثال څوک دی، چېرته دی، چاته وګوري هغه؟ وګورئ پښتون ځوان دپاره هغه په خپل په نړۍ کې هغه سره بهترین شاعران شته، ادیبان شته، خو د کتاب نه لولي. د چې کتاب لولي نو خوشحال بابا، رحمان بابا، د سره زموږ سره اوس غني خان بابا، یعنې د هغې سوچ او فکر ته چې ګوري نو دې ته بیا بل خوا د تلو ضرورت هم نشتی. خو دا خبره ما ځکه داسې د نړۍ نه راواغسته چې اوس ټوله نړۍ یوه شوې ده. زموږ ماشوم په کلي کې دی خو هغه هم دغه ټلیفون انټرنیټ استعمال کوي او هغه بهر دنیا ته ډېر ګوري. نو که ته بهر دنیا ته ګورې ته هم دې سیز ته وګوره چې لکه دا څومره وړوکي خبرې نه یو انسان څومره د تکلیف نه راوځي او هغه څومره په دنیا کې هغه مشهور شي. او بیا تاسو خپلې ملالې ته وګورئ، که تاسو اوس که جینکو هلکانو دپاره د ملالې نه زیات، خو دا نوم زه ځکه نه اخلم چې دا نوم خو د هر چا په خوله دی. په دې کې بیا لږه داسې زموږ خلکو دا خبره راځي چې نه دا خو یوه ملاله چې زموږ د جینکو نه وتې وه نو په هغه وخت کې په ټولو جینکو دا تېرېدو، په ټولو جینکو چې دا تېرېدو
په ملالې هم تېرېدو خو صرف یو فرق دا راځي چې یو بنده همت وکړي او ودرېږي. هم دې اړخ ته به بیا راشو. د ملالې ذکر تاسو وکړو، آیا خالي ملاله د پښتنو جنکو دپاره یو رول ماډل کیدی شي او که نه نور مثالي شخصیتونه هم شته د یوې پښتنې جنۍ دپاره خاص کر؟ وګورئ جی د پښتنې جنۍ دپاره مثالونه ډېر زیات دي، خو خبره دا ده چې لکه ادیبان او شاعران ته مونږ ځو نو هغه زمونږ بدقسمتۍ سره زمونږ نوی کول چې دی نو هغه د کتاب نه لرې شوی دی، هم مطالعه نه کوي که نه نو زمونږ خو ډېر لکه زیتون بانو او داسې زمونږ ډېر زیات ادیبان دي، زمونږ داسې ډېر ښځې لګیا دي مخکې شوي دي په کتاب په لیک کې. خو خبره دا ده چې کله دی وایي چې لکه بیا هغه دی چې هغه ښځو ته ګوري نو دی وایي چې نه لږ د پښتو دغه داسې دی چې دوی بیا په خپله ښځې ته په خپله بد ګوري چې کومه مخکې ځي. نو لکه دې کې مسله لږه داسې راځي دی ولا بیا نور نومونه کېدي. زموږ پښتنو سره دغه ډېره مسله ده. زه ورته سیده ووایم چې وګوره تاسو لپاره په دې وخت کې ښه مثال ملاله ده. ملاله ته وګورئ که تاسو په دې باندې نه کېږئ، تاسو په دې نړۍ کې چې بیا ورځئ ګورئ نو بیا ما ته ووایي چې د آینسټاین ناسې خو دا رستونه شروع کوي ټول غټ خلک چې کوم موجود دي. او که نه نو ستاسو لپاره به ستاسو په دې وخت کې زه وایم چې د خوشحال بابا سوچ، د رحمان بابا سوچ، روحانیت پکې دی. خوشحال بابا سوچ چې موږ ورته وایو چې هینډز آن اپروچ دی چې به خپل ټول کارونه ذمہواري والی. ټیک ده، په هر ځای کې به تاسو جنګېږئ. دغه شان غني خان شاعري چې د هغې باندې تاسو ځان پوه کوئ چې هغه د دنیا دا بیلنس درته ښیي. یو اخري پوښتنه به ستاسو خبره دلته کې کټ کوم، خو اخري پوښتنه به کومه شخصیت یا رول ماډل، مثالي شخصیت یا رول ماډل د مستقبل اهداف یا مقصد ټاکلو دپاره ضروري دی ستاسو نظر؟ ډېر زیات ضروري دی. دا خبره ما هم د دې نه شروع کړه چې دا رول ماډل نه. وګورئ د نفسیاتو والا وایي چې اولنی رول ماډل خو تا له کور کې پکار دی، ستا مور پلار کې یو کس داسې ضرور پکار دی چې ته ورته ګورې. او زما په خیال د دې نه به بل ښه رول ماډل کوم وي، هره پښتنه مور او هره پښتنه ښځه چې خپل په زوی یا په لور باندې زه دې کې هېڅ شک نشته کومه ولاړه ده او هغه اوس تعلیم یافته هم ده. نو زه وایم چې خپلې مور ته هم که د دې وګوري که نه نو د دې نه بل دا یو نفسیاتي دغه دی چې هغه د خپله مور د دې دپاره ډېره ښه ماډل ده. او بل د دې نه علاوه د ډېرو خلکو داسې خپل فادر فیګر هم ډېر ضروري دی په کور کې، هغه ډېر غټ رول ماډل دی. نو که دې داسې دغه کوي احساس ورته کېږي یاره چې موږ د چا ته وګورو، په خپل کور کې خپل مور پلار ته وګورئ، د هغې تکلیف ته وګورئ، د هغې منډې ته وګورئ، د هغې سټرګل ته وګورئ. دغه شان چې تاسو بیا د خپل پښتنو نړۍ ته راوځئ نو بیا زموږ په تاریخ ډک دی، کتابونه ډک دي له نومونو نه چې زه اوس اخلم نه دغه نشي. نومونو کې څه خبره نه ده، خبره دا ده چې ته د هر کس نه چې حضرت علي قول دی چې ته انسان ته مه ګوره، خبرې ته ګوره. ستا کوم ځای یو خبره خوښه شي هغه خپل ډایري کې ولیکه او وایه یاره چې دا خبره چې دا واقعي زه په دې لار چلیږم، دا کس دومره مخکې شوی دی په دې خبره باندې. رول ماډل ځان ته مخامخ ایښودل پکار دي. ډېره مننه نجمه سحر موږ سره د ملګري کېدو، موږ له د وخت راکولو ستاسو ډېره مهرباني. ستاسو مهرباني، ستاسو مننه.